السلام علیکم گران کتن کو ز نوید بهزاد ڈائریکٹر بهزاد ٹی وی تاسو سره مخاطب یم قدرمنو هله درم چې روغ جوړ به خوشاله به ژوند به مختیریږي قدرمنو زموږ ویډیوګانې به هم ګورې خوندونه به تناخله نو ویډیو باندې هم کار شروع دی بس ایڈیٹنگ څنګه مکمل شي نو بیا به موږ تاسو ته پر اپلوډ کوو او تاسو به ګورې ان شاء الله خوندونه به تناخله قدرمنو دا وخت تاسو سره یو ضروری خبره شریکول غواړم زمگا یو خور ماریا مونږ ته ریکوست کړی دی چې د هغې چینل چې کوم پېښور کې دا کومه واقعه راغلې وه په هغې باندې هغې ویډیوز جوړ کړي وي او د هغې په وجه هغه چینل ډیلیټ شوی دی نور تفصیل به تاسو ته پخپله وایي خو زه صرف تاسو دا ریکوست کوم چې هغې اوس کوم نوی چینل جوړ کړی دی د ماریا افیشل چینل په نوم باندې د هغې لینک زه تاسو سره په دې ډسکرپشن کې شریکوم نو تاسو د هغې نه د لنک باندې کلک کړئ او د هغې چینل وزٹ کړئ او سبسکرایب هم کې سپورټ یې کړئ ځکه چې ډېر ښه کنټینټ جوړوي تاسو لپاره یو ځلې بیا د نوي چینل آغاز کړی دی نو ضرور یې سپورټ کړئ نور ډیټیل به تاسو ته هغه پخپله ووایو نو راځئ چې دغه ویډیو وګورو السلام علیکم کیسے ہیں آپ سب امید کرتی ہوں آپ سب بہن بھائی خیریت سے ہوں گے سب سے پہلے میں بھائی بہزاد کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گی کہ انہوں نے میری ویڈیو اپنے چینل پر اپلوڈ کی ہے میرا ایک پہلا بھی چینل تھا تو میں نے پشاور واقعے پہ ویڈیو بنائی تھی جس کی وجہ سے میرا چینل بلاک ہو گیا ہے میں نے اس پر بہت محنت کی تھی دن رات محنت کی تھی 5100 سبسکرائبرز ہو گئے تھے اور وہ بالکل مونیٹائز ہونے کے قریب تھا لیکن بدقسمتی سے میرا چینل جو ہے وہ بلاک ہو گیا ہے اب میں بہت پریشان ہوں میں غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ میری سپورٹ کریں اور میرے چینل کا وزٹ کریں اب میں نے نیو چینل بنایا ہے ماریا آفیشیل چینل آپ اس کا وزٹ کریں اور اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں میرے چینل کا آپ کو لنک مل جائے گا اور جو بھی میری ویڈیو دیکھ رہا ہے پلیز میری ہیلپ کریں اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دیکھیں اور میرے چینل کی سپورٹ کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اللہ حافظ